راځو سر د ټیچرز ټریننګ طرف ته، ځکه چې ظاهره خبره ده چې د ماشوم ټول ټوله ډیپینډنسي په ټیچر باندې وي، او چې ښه ټیچرز وي نو تعلیمي نظام به ښه وي او هغې به ښه طریقې سره مطلب سیس ډیلیور کوي. څه ګڼئ د انګلیش ژبې خورولو دپاره یو استاد لا تربیت یا ټریننګ څومره زیات ضروری دی؟ عموما هر استاد لا، او بیا خصوصا د انګلیش لینګویج ټیچر لا یا د انګلیش سبجیکټ ټیچر لا؟ ډیر زیات ضرور دی، حد نه زیات ضرور دی، ځکه چې دا خپل خپل پروفیشنسی نه وي. ګوره انګلیش ریډ کول رائټ کول دیٹ از سمثینګ ایلس. دا همیشه خلکو یو خبره کوم، زم ټیچر جوړېدل څه غټه خبره نه ده، خو چې تاله ټیچنګ درځي وکنه جی، څنګه چې ډرایور جوړېدل غټه خبره نه ده، بالکل، خو تاله ډرایوینګ درځي کنه درځي. دغه رنګ د هر یو لینګویج پلس د هر یو سبجیکټ د خودلو خپل خپل میتھډالوجیز دي. څنګه چې تاسو وختي د جهانگیر صاحب ذکر وکړو چې هغه باقاعده ټرانسلیټ کوله، نو اوس ډفرنٹ میتھڈز آف ٹیچنگ د انگلش دي. یو ڈائریکٹ میتھڈ دا کوم چې ما ذکر وکړو، انوائرمنٹ جوړ کا انگلش پہ انگلش کے ور دکھایا، اگے نمگ ہیزیٹنٹ یو جی ڈونٹ نو وائی، بالکل پکار دار زم چې هغه ماحول جوړ کې نستا صبح لگ ٹائم ملے گی سٹارٹ کو بیشک مسئلے بھی صحیح. مونږ دویم تلاړ شو هغه دا ګرامر ټرانسلیشن میتھډ کوم چې جهانگیر صاحب یوز کوله جی جی، چونکی هلته ټیچر هم ایزی فیل کوي او ماشوم هم ایزی فیل کوي، بالکل، ځکه چې هغه ایکویولنٹ همیشه ګوري چې ایکویولنٹ څه ده، بالکل. نو دا سي ډیر ټیکنیکل خبرې دي چې هغه باره کې د ټیچر ٹریننگ لازمی پکار دی. چې تاسو مثال په تور باندې زه اوس وایم چې دی لسننګ سکلز ډیولپ کړي جی، ټیچر په ذهن کې یکدم راشي چې تما ته اوخو خایا تما داسې اوخو خایا چې څنګه ډیولپ کوم. دې لپاره ما تاسو څنګه ذکر وکړو چې مونږ په 2016-17 کې انګلیش ایز میډیا آف انسټرکشن یو باقاعده ٹریننگ کړو د ټول پی ایس ٹیز، بلکې زه تاسو سره ټیلې یو سټڈی شیئر کوم، ټیچنګ اینڈ لرننګ انټرنیشنل اسټوډنٹ سروې 2013. هغه کې هغه وایي چې یو افیکټیو کلاس روم چې دی په هغه کې درې سیزونه ډېر زیات ضروري دي. یو دی کاګنیټیو ایکټیویشن، مطلب ماشوم ذهني طور او اساس د پاره تیارول. دویم دی کوآپریټیو لرننګ، کوآپریټیو لرننګ دا دی چې ټیچر او سټوډنټ خپلو کې زیات نه زیات انټریکشن وي، پارټیسیپیشن وي پکې. او دریم چې دی هغه وایي ټیچر ډایریکټډ انسټرکشنز. دی په 2013 کې یو ریسرچ وکړو او دا درې فائنډینګز راغله چې په کوم کلاس روم کې دا درې سیزونه کیږي، اوس اخري ټیچر ډایریکټډ انسټرکشنز دی ټریننګ سره ریلیټډ دی. چې کله تم یو ټیچر ته یو نوې آیډیا ورکې، نو ور سره دام ورکا چې دا به ټیچ کې څنګه، یو نوې کنټینټ ورکې نو کنټینټ ورته صرف مور کوه، بلکې ته دا هم وایا چې دا به ته ټیچ کې څنګه. وات ټو ټیچ نه زیات اهم سیس دا دی چې هاو ټو ټیچ. بهتره خبر دا ده اگر چې ګورنمنت په خپل لیول باندې خپل لیمیټډ ریسورسز کې خوب کوشش کړي، سی پی ڈی ٹریننگز روان وی پیرلل چې ماشو کوم ٹیچرز ته کوم ایریاز کې مسایب چې هغه ول پوره کی، دا غره انډکشن ٹریننگ دی چې کوم نیولی انډکټډ ٹیچرز وی چې هغه په دې باندې ٹرین کړی شي. خو بهتر خبردارا چې سبجیکٹ سپیسیفک ٹریننگز هغه ډیر کم دي، هغه باندې فوکس پکار دي. او د انګلیش لینگویج باره کې اسپیشلی بدا هوا ما چې د لپاره کوم کنډیوسیو انوایرنمنٹ پکار دي، بلکې ما خبر شروع کړ د لسننګ سکلز والا، بالکل، اوس لسننګ سکلز به ډیولپ کې څنګه رمو شمانو ناغي د لپاره ټیچرز کم اس کم کیپیسټی په خپل ډیولپ کړي چې کوم کوم اکټیویټیز دای په ذریعہ باندې بتا د مشمانو لسننګ سکلز ډیولپ کړي. یو طریقہ مثلا دا هم کې دی چې په خپل انګلیش وایم مشمان راته وکی دي. یو دویم دا موبایل فون زر چا سره دي په دې کې ورته سپلای کا مشمان پتا سره ریسپانس درکې. دریم دا د لیپ ټاپ ورته یو سره، سلورم دا کوم ملټی میډیا تاسو ور غوړ ته یو سره وغیرہ وغیرہ مختلف طریقو سره. نو ټیچرز ٹریننگ از ویری مچ امپورټنٹ اسپیشلی ان انګلیش.